اللہ الرحمن الرحیم ان فی الجنۃ لسوقا یأتونها کل جمعۃ. دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مسلم شریف یو روایت تے چگور دے جنت کے بم جمعہ بازاری یعنی اگر بازار چپاغی کے با جنتیان دے جمعے پر وزبان دے رائے جمع کی گی. خوابر دنیا دا بازارون و پشانتے گندا و ناولے د دړو د خور نه ای داغه حال نبی صلی الله علیه وسلم بیانې هغه دا سره ګوره ان فی الجنه لسوقان یقینا په دې جنت کې به یو بازاری یو میله بلګی یو بازار بی یاتونها کل جمعه راضی با د جنتیانو هغه ته د ار جمعه په ورځ باندې دا جنتیان به د جمعه پر ورځ باندې الته غونډیږي. دا یوزان لخوند او یوزان لخوشحالی دا وی په دغه وخت کې با د شمال یو هوا او چلیږي اغا وا چې راوالو دي نو فتحتو فی وجوههم و ثیابهم اغه سره با د مشک و د انبر او دغه دړې دا خورې دا به والو دي د دې پاغه جامو باندې او په مخونو باندې خوشبوئے بخوری شی انو فیض دادونا حسنا و جمالا د جنتیانو اغا خائص پا نورم سیواشی داغی اغا کلابا نورم دوبالا شی. معلومی کی دا چی دی دنیا کی سورا وقت تیری کی نسڑے کمزوری کی گی بڑا کی گی او خائص خرابی گی خلقوی دلاولنا و تا ابو یا بیات نوی علی پلر کی بوتی جوڑی گی کسا. نگورا پا جنت کے بدا سے چلی چے دا جمعے پر وز باندے دے ہوا سرا دا جنتیانو دا خکولا با نورم سیواشی فیرجعون الی اہلیہم نواپس برازی بیا خپلو کورونو تا دا جنتیانو وقد ازدادو حسنا و جمالا او یقینا سیواشی بے دا جنتیانو اغا خکولا و جمالا و خائصا. نوی دی تا با کور والا ہوئی چی دی کور تراشی چیر تاسو د کور نتلی نو قسم دې که ستاسو دا خوند او دا ښکلا دومره سیوا وه ډېر زیات ښکلی شوي یې په دې راتلو کې چې دا څنګه چلو شو. وی چې دی هغه کور والو ته وګوري نو دی به ورته په جواب کې وی فیقولون وانتم والله دی به ورته وی چې قسم په الله دی چې تاسو ته ګورو و کور والو زمونږه لقد ازددتم یقیناً چه سیوا شوی دے ستاسو ما بعدنا حسنا و جمالا زمونگ دا تلونا پسو ستاسو اغا جمالو ستاسو اغا خائصو خکولی والی نورم سیوا شوی دے. نو مطلب داری چه دی کور ترالنو دا کور والو اغا خائصم سیوا شوی دے دا جنتیانو اغم سیوا شوی دے. نو معلومی گی تینا دغا چه پا جنت کی با دا جنتیانو اغا صحت اغا خکولا اغا نور نور سیوا کی گی دا دی دنیا حساب کتاب بنی چی پا عمر تیرے دو سرگنی بڑاوال راضی پا عمر تیرے دو سرگنی مطلب دارے پا ویختو کے پا غاخنو کے پا سرمن کے فرق راضی پا دی دنیا کے خو ویخت سپین سرگ تاری کے غاخ کنڈاس دا بڑائی خوا چی عمر دیر شی ویخت سپین سرگ تاری کے غاخ کنڈاس نو کاغیر دنیا دے چارو لاس. بہرحال دا بل حدیث تے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چے ان فی الجنت شجرتن یسیر الراکب بے شکا پا دے جنت کے بایو دا سے وہ نئی چے روان بی یو سور سڑے الجواد پا یو تیز رفتارا اسبان دے بروانی او زی بڑیر تیز المزمر را السریع مئت عامن یو سل کال مزل بو کی اغا اسو تیز رفتار اسو اغا بس سل کال مزلو کی دا د بخاری شریف او د مسلم شریف د دواړو روایت ته خو ما یقطعها ختم بنشی دغه سوره دغه سل کال مزل سره با د دغه ونی د سوری نه دغه جنتی بار نشی نو چې د ټول جنت په کم مقامی د ټول جنت په سمره لوی والی او دا غیب کم شانی اللہ دی مونگ لرا کی. او دا بل حدیث تے چه گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا بخاری و دا مسلم شریف روایت تے
چری مانزه کې به په یو زمانہ کې خلکو چې مونږ بکاو نو چا پکې سلام وکاو چا به د سلام جواب وکاو نو کله چې آیت راغی چې وقومو للہ قانتین بس اللہ تا جزے سرا خاموشے سرا ادرے گئے نور سبا نہ کوے او نبی علیہ الصلات والسلام او فرمائل ان فی الصلاۃ لشغلا یقینا پدی مانز کیو ما استا سر پارا یو پورا توجہ دا او پورا مشغلا دا پکار دا دی چ دارٹ پٹی کٹی ددی فکر پ مانز کی نہیں بلکہ مانز تا توجہ پکار دا سوچ دماغ ارسو مانز تا رب تا پکار دی او گیر چا پیرا د نورو خبرو سوچ دا نه دی پکارو او چې کله مونږ په دې طریقه باندې وی چې ستا په مانځه کې زړه هم لګېدلی دی ستا دماغ هم په مانځه کې دی او ستا خوله هم په مانځه کې ده نو داسې مونځ چې دی ان صلاۃ تنها عن الفحشاء والمنکر د نارواو نه د ګناوونو نه او د بدعملو نه سړی منې کوي دا چې مونږ مونځ هم کوو او بدعملی هم کوو نو زمونگا استاسو پا دی مانزه کی فرق دے دا اللہ پا وینا کی فرق نشتا پکار دادی چی دی مانزه باندی خواریو کو کوششو کو او کچر زمونگا منز برابر شو نو یقیناً چی دی منز اثر و برکت پا منگ پا خپلو زانونو کی اموینو پا دی کورونو کی بے اموینو او منگ با دا ناروانم دی سرمنی شو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلیو چگورا دا کجور اسے دوائی سیز دے بیا پا کجورو کے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا مسلم شریف روایت تے چے انا فی عجوت العالیت شفا انو یقیننا پا دے عجوہ کجورو کے دا اوچتا کجور دا پا دے کے شفا دا پا دے کے دوائی دا علاج دے پیغمبر علیہ السلام ہوئی معلومی کی دا سے چے دوائی استعمالول پکار دی علاج پکار دے چے کلا سڑے بیماری نو علاج کولو دوائی استعمالولو دا د دین خلاف ندا او نبی علیہ الصلات والسلام ٹیم اخو چو انہا تریاقن اول البکرتی بے شکا دے کے شفا دا او دے کے پورا اثر دے پسار وقتی ٹیم کے چے استعمال ہوئے سحر دا کجورا بیا عجوہ کجورا استعمالولو نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وے پدے کے ڈیر دیا تا فائدہ دا پدے کے ڈیر لوے اثر دے پکار دا دی دے کے بد زہرنا دے سر بد جادونا دا دا پیغمبر پاک دا دواگانو اثر دے دے کجورو تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کردی دا او داغی دعا غا اثر دے او برکت تے چے تب دا زہر دا سرنا دا جادو دا سرنا دا ڈیرو بیمارونا بچکے گی او اللہ با دی ساتی دا یو بلو حدیث تے چکل مکہ فتح شوا او دیر مال او غنیمتونا پیغمبر علیہ السلام لا لاس لرالو نن دغ وقت کے قریش چے پیغمبر علیہ السلام خاندانو خلقو اغی ایمان تراغلی و دیر شے ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا پر ڈلو ڈلو خلق مسلمانان شو نو پیغمبر علیہ السلام دغی قریشو لا مالون دا غنیمت ورکولو تردی پوری یو یو سڑی لبے پک سلسلو خان ورکڑو نو دا خوڑیر لوی مالو نو اغا خلق چی پیغمبر علیہ السلام لے پا مدینہ کی زی ورکڑو اغا چی انسوار وطوی اغا چی نبی علیہ السلام سر مرگرتیا کردی وا جانی ماری قربانی دیر دیاتا وا اغی کی بعد کشرانو اوی چی را پیغمبر علیہ السلام دیخپلو نصبیانو لا دیکھ پڑھو تبردارو لا دیر لوی مالونا ورکڑو او دیر لوی اغیی مالا مال کڑو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی ردی خبر نخبر شو اغیی پا یو تامبو کے انسوار را جمع کڑو او تپو ستے ہوکو چی رتاسو اغیی و توی وی اید اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا با لکانو کڑی دا با کشرانو کڑی دا پو خلکو ندا کڑی او بد نا پویتیانا او پا غلطے باندے با دا کشران ندا سے خبر شوی نو نبی علیہ السلام و تاوی چھ گورا دا قریش دے وقت کیو خو پا مصیبت کیو دا قریش زما خاندان دے خو پا غی مصیبتو خو پلوانی پا جنگونو کی مردی دا چارونو مردی دا مسلمانانو دا لاسا غی تا چکم دینو وقت پا وقت باندے شکستون رسیدلی دی نو یو خدا خبروا دوی ما خبر داوا چھ اسلام تا نوی راغلیو
نو نوی مسلمانانو ما وی چې داغي مینا پیدا شي اسلام باندې مین شي او دې دین سره نو داغي د مینې او د زړه د ګټلو د پاره ما اغیله د دنیا مالونو کې سوار کړو خو او انصار او تاسو مقام ته څوک نه رسی اغي به مال کورته وړي او تاسو سره به مدینه ته زم نو خو هم نه رچ د الله پیغمبر تاسو ته میلو شي اغي وی او زر زل رضایو د الله پیغمبر به مونږ سره مدینه ته زی د مکه د فتح نه بعدم پیغمبر علیه الصلاه والسلام مدینه ته تللی دی او په مدینه کې بیا پیغمبر علیه السلام وفات شوی دی او هلته کې قبر دی نو دا حدیثو نبی صلی الله علیه وسلم په هغه وخت کې ویلی چې ان قریشن یقینا دا قریش چې دی دا خو هغه خلق دی چې په مصیبت کې دی او انی اردتو ان اجیزهم زما اراده دا وه چې هغی لاس انعام ورکم هغی لاس تحفه ورکم واتألفهم او د هغی زړونه وګټم چړه کې مینه پیدا شي او اما تر دوونه و مدینې والو خلکو ولې تاسو خوشحاله نه په دې باندې ان یرجع الناس بالدنیا چې خلک به دنیا کور ته اوسي خلکو ته به مال میلو شي او وترجعو و برسول الله صلی الله علیه وسلم او تاسو سره به پیغمبر علیہ السلام لاړ شي تاسو سره به تاسو به نبی علیہ السلام ځان سره مدینې ته بوځئ الی بیوتکم خپلو کورونو ته خپل کلی ته خپلو آبادو ته لاو سلک الناس وادیا کدا خلق په یو لار باندې رواني ټول خلق په یو لار رواني وسلکت الانصار او دا انصار په بل لار باندې رواني پیغمبر علیہ السلام وته فرمایل که نور خلق په یو لار رواني او انصار ځان له په جدا لار باندې رواني نو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي لسلکتو شعب الانصار خامخا ګوره زه به ځمه د انصارو په لار باندې به ځمه د مدینې والو سره به زه ملګری یم دا د مدینې والو د انصارو د هغې ډېر لوی شان پکې بیان شو د هغې ډېر لوی فضیلت پکې بیان شو او دا بل حدیث دی د نبی علیہ الصلات والسلام چې ان قلوب ابن آدم ان قلوب ابن آدم یقینا دا زړونه د بنی آدمو د انسانانو دا زړونه کلها بین اصبعین من اصابع الرحمن دا د الله پاک د دوو ګوتو په مینځ کې داسې د رحمان بادشاه مهربانه بادشاه کا قلب واحد د یو زړه په شانو یعنی مطلب داری د ټولو خلکو دا زړونه د الله په اختیار کې دي د الله په قبضه کې دي چې الله پاک ولا دا اړه دین ته راړی نو دین ته راوړي دنیا ته اړی دنیا ته اوړي د دې ټولو مخلوقو دا زړونه الله ته اړول راړول داسې آسان دي لکه د یو بنی آدم زړه اړول او راړول چې څنګه یي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې الله چې دی یصرفه حیث یشاء الله پاک ولا دا زړه اړی څنګه چې داغه خوښی په کومه طریقه باندې چې الله وغواړي ځکه به نبی علیه السلام وی یا الله پاکه دا زړه ستا په اختیار کې دی دا زړونه ته اړی راړی نو یا الله زما دا زړه په ایمان باندې کلک کې په اسلام باندې کلک کې نو مونږ هم وایو چې یا الله پاکه دا زړونه ستا په اختیار کې دي زړه یا الله پاکه ته یو خوا بلخوا اړولې راړولې شي زمونږ دا زړه د اسلام نه ماړی بلخوا زمونږ دا لا تزغ قلوبنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا یا الله پاکه زمونږ دا زړونه د هدایت نه او د ایمان او د اسلام نه ماړی او مونږ په دې خپل دین باندې په اسلام باندې په قرآن باندې د خپل نبی په ملګرتیا او په سنتو باندې قائم دائم وساتئ.